زلي لكي كان مرغرو دمرا غرس تمبالي دي ورسرا کا کنه یا د سنگ مینا دستا ته ما سره مینا نه لړې قسم په خوده چې تا ته ما ته مینا یې کنه نو تا ما ته دلته پلی کړې وا ما ته ته ما ته وایې چې خفا یې مینا به اوس ورته بیا وایې چې زه تا نه خفا یې یا خدای زه څوک کومه یا الله په دې شی باندې زه څوک ما چې زه پلی نه کوي بس دغه خبره کوي چې زه درنه خپه یم خپه یم هغه وایي د کوس نه دی خپه یم که نه وایي کوس راتوخی بیا به خوشحاله شم تا ورته کوس نه دی ښودلی کوس ورتوخی شو چې خوشحاله شي پنجهداره څه پلی ورته خوښه ده څه وویل چې زه هیله کړم که نه د دې د مخ بند که نه د دې خوله بنده که وګوره دا څومره ما ته خبرې کوي د دې لږ خوله بنده که نه یو ګزار پکې ورکړه چې د دې د خوله بنده شي د څښاک خونې نیولې دی ما ته خبرې کوي راځه کونه ټینګه کړه لیشه اوس ستا موت روان دی شی غوسه کې ده شی غوسه کې راله قسم په خدای تا به ذلیلی اوس راځه سلور کسان سلور ګلان اوس چې جان پردیسی وای زه خوشاله ما اوس ګلم نه لړه کې زه سو کوم چرته لاړ شم مرګرو ما ته یو لار او خیر جان پردیسی دی وای کنه چې په سنگل کې تپلې کی دوه مرغټ لیول دې تیسو سمي ویلکم جان پردیسی یو زړګار لړکا یار یو زړګار لړکا نو ته ما ته داسې وکړه یو زرګارې لړکه په دې باندې پنشمنټ وکړه چې نن ما تا کار کړی دا زما غټ سینډر دی ولې ما ته ډېر پلیګان کړی دی او زه ته یې چې کوس وخایې نو تا ورته کوس څه نه دی ښودلی تا نه خفه شی نن به ورته کوس خی بیا به خوشحاله شي دا څه کنجره ده یار دا څه کنجره ده دا څه خوشحالي تا ده جان پردیسی در رښتیا وایي ته ما ته اوکې وکړه ته ما ته ووایه چې صحیح وایي الله ما ته 33 لیول والو چکا چکا چرتا دی بنگش کتا یا جار بنگش کونه ټینګه کنه 32 لیول خالی یو زرو خطا اے دا صرف یو زرو والا دی دا خالی یو زرو والا دی دی او کاتی شکا تکلیو چپ شب بیا او کاتی ټیزنی خزی چپ بنگش کتر